سلامونه غږ درځي که هغه څوک جناس کولی شي ولیکي صحیح نه دی نه پوهېږم نه صحیح کېږي نه خو بیا به په راتلونکي ورځ کې به یې سم کړم دا یو ډېر ښه تمرین و ما غوښتل تاسو سره یې عملي کړم ترسره کړم چې پې پوه شئ لیکن مشکل دا دی چې صحیح تاسو ته نه ښکارېږي زه پوهېږم چې صحیح نه ښکاري دا رقم هم چې ونیول شي نه پوهېږم چې علت یې څه دی که چیرې زه یو بل کار وکړم دا ګروپ ګل کم او بل ورته راچالان کم نه داسې نور هم پسې خراب شو بالکل صافی صاحب ضعیف دی یا کنه خو زه به ګوره راځي دغه درس باندې تشریح کوم زه به سبا ته یوه دا اوس هم امتحاني وختونه دي امتحانونه کوم چې صحیح په دا سیستم د کامرې مامرې سره بلد شو چې په کوم حالت کې صحیح کار ورکوي او کنه ورو ورو به بیا مخکې ځو تمریني حالات دي خو ما غوښتل یو نوی تمرین مې جوړ کړی و چې هغه تاسو ته تشریح کړم د یوې مهمې موضوع په باره کې دی چې هغه باندې پوه شئ ځینې کسان نه پې پوهېږي دا چې ولې دومره خیره دی نو نه پوهېږم و نن د موضوع چې وایو رقم ضمایر ورته وایي مکانی یا د ځای ضمایر ورته وایي چې د آن او ای یا ایګرک د دغو ضمیر دی دا ډېر مهم دي که نه ډېر استعمالوي د خلا فرانسویان او هغه کسان چې په فرانسوي ژبه خبرې کوي بلجیم دی که سویزرلند کې دي که کاناډا کې دغه ضمایر ډېر استفاده کوي د آن او د ایګرک نو دلته ما د مثالونه جوړ کړي وو د مثالونو کې مې ټولې لاندې پښتو کې معنا ورسره لیکلې ده او مې خانه خالي کړي چې په هغو کې کوم آن راځي که ای راځي یا ایګرک خو چې سم ښکاره نه شي بیا خوند نه کوي که نه بل د دوی بلا په سیستم هم دومره نه پوهېږم چې کوم ځای کې اوس دغه فیلټرونه لري چې لري نه پوهېږم voice effects sound effects background stickers effects د effects لچې نه دا خو بل دی ته نن راغلی صافي مخکې مې لیدلې کله کله راتلې و تاوېدلې خو و دغه پرون اول ورځ هم څه لږ وغږېدلو ما نن صرف هدف دا و چې دغه نیم ساعت یا یو ساعت باید درس ورکړم لیکن دا دی ونه شو له بعدم بل خاطر اوس هم زه ګوتې پکې وایم چې کوم سیستم یې را پیدا کړم چې دغه رنګ و روغن یې سم شي لیکن رنگ یې نه سمیږي
صحیح ده بلژیم ته راغلی بس نو بلژیم ده او فرانسه دغه ژبه د خبره کوي سفر دی ښه خو خبره ده چې و څه خبره نشته نه هر وخت چې راتلی ورته راځه درس ته راځه زه به کوشش کوم چې ورکم خو راځئ داسې وکړو چې زه به د ورقه لرې کړم او په لیکلو به یو څه دغه د ان او د څه ورته وایي د ان او د ایګرک یا د ای دا ضمیر در تشریح کړم په لیکلو کې په دو تخته باندې بیا ښکاري صحیح ده اگر کوم صحیح به ښکار شي دا به پاکو فوالا اوس به زه دا فقط دغه درته تشریح کوم چې دا آن او ایګرک په فرانسوي کې څه معنا لري صحیح ده نو ګورئ په فرانسوي کې دغه تاسو به ډېر اورېدلی وي د آن به هم ډېر اورېدلی وي او ای به هم په جملو کې ډېر لیدلی وي دا دوه شیان ډېر مهم دي چې تاسو په فرانسوي ژبه کې زده کړئ صحیح نو نن د ټولو ته بیا هم وایم چې لږ د لایف لږ مشکلات شته هغه کوم شی چې ما په پرنټ کړي وو کوم درس مې چې ماده کړی وو په هغو کې مې جملې جوړه کړې وې خانه خالی نو هغه سره تلیفون کې صحیح نه ښکارېږي اگر چې تلیفون هم بد نه دی که تلیفون کیفیت که نه دی بد نه دی خو بیا هم د ټکسټ لپاره و ازلان صاحب ښه راغله نو دغه خبره داسې ده چې ما یو ټکسټ جوړ کړی و هغه په د کمپیوټر کې صحیح نه ښکارېږي او خانه خالی مې جوړ کړی وي په هغو کې مې دغه د دوه د ضمیرونه دي د هغو په باره کې معلومات ورکول خو صحیح نه ښکارېږي چې خبره نشته نو تاسو هم بیا غوږ ورته ونیسئ زه اوس اول درته وایم دا یو څه معلومات درکړم اول په فرانسوي کې تاسو باید ضمیر وپېژنئ صحیح ده ضمیر صحیح ده ضمیر هغه کلمه ده چې د نوم په ځای باندې استعمالیږي صحیح ده ضمیر هغه کلمه ده چې د نوم په ځای استعمالیږي هغه که نوم جمع وي که مذکر وي که مفرد وي یعنی د یو نوم د عدم تکرار لپاره استعمالیږي که غواړئ چې یو نوم استفاده نشي ډېر یعنی د هغو که نه که چېرته وایي احمد په هره جمله کې وایي نو د هغو په ځای ښه ده چې سړی یو ضمیر یو بله کلمه استفاده کړي چې د هغو د نوم د احمد د دو تکرار نه مخنیوی وکړي صحیح ده نو ضمیر هم چې دی نو مختلف ډولونه لري یو فاعلي ضمیرونه دي بل مفعولي ضمیرونه دي بل مکاني ضمیرونه دي صحیح ده محلي ضمیرونه دي د وخت ضمیرونه دا ټول ضمیرونه مختلف انواع لري مقصد د هغه کلمه ده ضمیر د باندې پوه شي چې د نوم په ځای باندې استعمالیږي زه په پښتو کې یو مثال درکوم چې صحیح په پوه شي بیا په فرانسوي ته ورشو ضمیر چې ضمیر باندې پوه شئ صحیح د مثال په توګه په پښتو کې وایي زه مثال وایي احمد کابل ته ځي صحیح ده احمد کله چې وایي چې احمد کابل ته ځي د مشکل کېدای شي چې ماته صحیح ده به ځواب درکو زه خبره دې ولیکه سمیر خانم نو خبره ده ګورئ چې د احمد کابل ته ځي په دې جمله کې موږ چې دی احمد زموږ چې دی اسم دی صحیح ده اسم یا نوم دی کابل ځای ده یا مفعول ده صحیح ده ځای دی یا مفعول او تجی تا چې ده تا اضافي حرف دی اضافه حرف ورته وایي صحیح حرف اضافه او ځي چې دی دا فعل دی صحیح ده او دا اسم دلته چې راغلی دی دا د فاعل په ځای کې راغلی دی صحیح نو دلته چې وایي دلته وایي فاعلي اسم یا اسم فاعل ورته وایي نو دا دو جملې په ځای کې چیرته تاسو غواړئ چې د احمد په ځای یوه بله کلمه استفاده کړئ ځکه مجبور نه یې چې هر وخت د احمد نه استفاده وکړئ نو هغه بله کلمه چې د احمد په ځای عوض استعمالوئ هغو ته ضمیر وایي صحیح ده ضمیر نوره کومه خبره نه ده کومه لویه خبره نه ده چې تاسو دومره چورت فکر پکې ووهئ فقط هغه کلمه ده چې د اسم یا د نوم په ځای باندې استعمالیږي نو هغو ته څنګه لیکو ضمیر چې هغه دی دریم نه ولیکو هغه کابل ته ځي صحیح هغه کابل ته ځي نو د ضمیر په معنا باندې اوس د دې لږ پوه شو چې ضمیر څه ته وایي صحیح ده اوس به راشو دې ته چې د ضمیرونو مختلفې نوعې دي انواع دي
او یو ته محلي یا ځایي هغه وایي په اصطلاح ضمیر وایي ځایي ضمیر ځایي ضمیر مثلا هلته صحیح ده هلته دلته او داسې نور دو ته چې وایي دغه ضمیرونه دي مکاني ضمیرونه دي په فرانسوي کې هم ځینې شیان دي که چېرته غواړئ چې د هلته او د دلته صحیح ده د هلته او د دلته د پاره ضمیر استعمال کړئ نو په فرانسوي کې تاسو کولی شئ چې هغو ته یو رقم هغه ضمیر ورته وایي د ځای ضمیرونه les prenons کوم ضمیرونه دي یو اون دی او بل ای دی صحیح د اون او ای ضمیرونه چې دي د ګوره ډېر مهم دي او ډېر کسان استعمالوي که چیرې غواړئ د هلته او د دلته د یو ځای نه د یو شي نه د هغو په ځای تاسو د هغو ضمیر استفاده کړئ نو د اون او ای نه استفاده کوئ صحیح راځئ زه به یو مثال په فرانسوي کې درکړم چې تاسو پرې پوه شئ چې د اون او ای څه معنا لري صحیح یو خو عمومي قاعده دا زده کړئ چې اون چې دی کله چې د کومې خوا نه راځي صحیح یعنی د کومې خوا نه صحیح او بل هغه چې دی ای چې دی کله چې چېرته ځې استعمالیږي صحیح یعنی اون هغه ځای ته چې ځې استعمالیږي او ای هغه ځای ته چې ځې وبښئ استعمالیږي او اون د هغه ځای نه چې راځې صحیح ده د مثال په توګه به دلته ووایو چې زه پاریس ته ځم صحیح je vais à Paris je vais à Paris زه پاریس ته ځم صحیح ده که چېرته وایي د دو په ځای د پاریس په ځای چې یو اسم دی د هغو په ځای ضمیر استفاده کړي که نه وایي چې زه هلته ځم نو څه به وایي نو هغه ته به د که چېرته ځې که نه دا زده کړئ که چېرته ځې نو هغو ته یعنی چېرته ځې د تا د خوا نه یو شی بل خوا ته ځي نو د هغو ځای دپاره ضمیر چې استفاده کوئ ایګرک باید استفاده کوئ یا ای ورته وایي صحیح نو که چېرته د پاریس په ځای غواړئ د ا پاری په ځای ضمیر استفاده کړئ نو په هغو کې د ای ضمیر استفاده کوئ نو اصلا je y vais صحیح ده دا رقم نوشته کېږي اما لکه څرنګه چې دغه غږ په غږ لرونکي تورې راغلی دی او دلته هم غږ لرونکی دی نو دغه او حذف کوو په ځای اپاستروف ورکوو او ایګرک دلته لیکو صحیح ده نو زموږ جمله څنګه کېږي j'y vais لکه څرنګه چې ویلی چې ای چې دی دا ای یا ایګرک دا مکاني ضمیر دی نو مکاني ضمیر چې دی د موږ د چو په ځای استفاده کړ ضمیر هم ویلی دی چې هغه کلمه ده چې د چو په ځای استعمالیږي د اسم پغی چې دا اسم دی او دغه ا چې دی دا اضافه حرف دی که چېرته ا استعمالیږي یوې خوا ته چې ځئ یعنې د هغو په ځای چې به استعمالوئ ایګرک دغو تکمیل کړو د جملې د اسم په ځای باندې که نه یعنی ا پاریس ته که چېرته تا وي چېرته ځئ نو د هغو ته ضمیر یې چې استعماله کوئ د اسم په ځای ایګرک یعنی آن نه استفاده کوئ آن ولې ځکه چې چېرته ځئ او که د کومې خوا نه بېرته راځئ بیا آن استفاده کوئ صحیح اوس په د هغو مثال هم درکړم مثال مثلا وایي چې زه د کابل نه راغلم صحیح یا زه د کابل نه راځم je viens de Kaboul صحیح je viens de Kaboul زه د کابل نه راځم صحیح ده اوس که چېرته د کومې خوا نه تاسو راځئ تاسو اسم چې دی کابل دی صحیح او دا چې دی د اضافي حرف دی نو که چېرته د کومې خوا نه راځئ په هغو صورت کې کله چې د اسم په ځای باندې ضمیر استعمالوئ نو اون به استعمالوئ صحیح ده اون ایګرک به نه یا ای به نه استفاده کوئ دا مثال به بیا هم درکړم په بل کې باید کېدای چې تاسو پوه شئ بیا هم درته وایم که چېرته تاسو کومې خوا ته ځئ صحیح ده کومې خوا ته ځئ یعنې ځئ چېرته بل چېرته چې ځئ یا بل څوک چې بل چېرته ځي نو د هغو ځای ته چې ځي د هغو ضمیر د هغو دپاره ضمیر باید چې استعماله کړي
ایگرک استعمال کی یا ای ورته وایي صحیح ای تلفظ کیږي او که کومې خونه بیرته راځئ جو ویان راځم صحیح ده دو کابل د کابل نه راځم نو په دو صورت کې باید چه استعمال کوي د آن مکانی ضمیر باید استفاده کړئ صحیح ده زه اوس مثال دغه کابل په ځای اوس اسم دی بیا هم وایم ضمیر هغه کلمه ده چې چو په ځای استعمالیږي د اسم په ځای نو د کابل په ځای د موږ د آن استفاده کوو نو داسې لیکو جو آن ویان صحیح دا آن هم د صرف د کابل په ځای استفاده که ځکه کابل یعنی که د اسم په ځای ضمیر استفاده کوي ضمیر ده دی اما دلته بیا هم ما خبره ده لکه څنګه چې دلته دوه حرف لرونکي غږ دي نو دغه او حذف کیږي او په ځای اپوستروف اضافه کیږي صحیح نو اصل کې څنګه لیکيږي د او په ځای اپوستروف لیکل کیږي او بیا ان ویان صحیح ده ورسېدی زه بیا دا هم درته وایم بیا هم درته وایم چې که چیرې چېرته ځئ یعنی د تاسو د خونه دغه حرکت یا د بل چا نه حرکت بل ځای کې کیږي یعنی ور روان وي د خونه یو شی چې هغه بلې خواته ځي نو تاسو ایګریک ورته استعمال کوئ ایګریک کله چې ځي یو شی او آن په هغه وخت کې استفاده کیږي چې کله یو شی بیرته راځي صحیح ده د تاسو خواته راځي یعنی که چېرته زه دلته وایم چې جو ویان د کابل زه یم د کابل نه بیرته راځم دې خواته صحیح ده نو آن به استعمالوئ او که وایي چې زه کابل ته ځم که نه مثلا وایي جو وی ا کابل صحیح ده نو د هغو دپاره ایګریک استعمالوئ صحیح ده مثلا وایي جو وی ا کابل صحیح ده مخفف به ولیکو کابل که چېرته وایي یعنې ته ځې دلته ځې جو وی یعنی که حرکت ده خواته کېږي بلې خواته کېږي د هغو دپاره ضمیر چې استعمالېږي ای استعمالېږي نو دلته لیکي چې ژي وی زه هلته ځم صحیح ده زه هلته ځم یعنی دا هلته ځای چې دی دا ضمیر دی د چوش په ځای استعمال شوی دی د کابل په ځای باندې چې اسم دی نوم دی صحیح نو دا ډېره ډېره مهمه خبره ده چې تاسو متوجه شئ زه به یو بل مثال هم ورکړم د دغو دلته ما په د ورقه کې لیکلي وو له بده مرغه د کامرې صحیح نه ښکاروي او نو زه مجبور یم چې د پاک کړم او د پاکي اپ والا زه به یو مثال ورکړم صحیح نه یو بل دا مثال چې ما دلته لیکلی دی مثلا il faut que j'aille faire les courses il faut que j'aille il faut que j'aille faire les courses دیده یعنی زه باید لاړ شم سودا وکړم صحیح فیر وکړم les courses سودا وکړم که نه il faut que j'aille faire les courses یعنی زه باید سودا وکړم نو ګوره دلته هم چې ده ته چې یې د زه il هغه باید یعنی زه دغه وبښئ زه ځمه چېرته نو کله چې د تاسو د عمل کومې بلې خواته وي یعنی ځې د خپل خانه دې خواته ځي نو په دې صورت کې کله چې د اسم په ځای یا د دکان په ځای ضمیر استعمالوي آیا آن به استعمالوي که ایگرک آیا څوک پوهېږي په دې باندې Chouaïbola, il a dit très bien, Chouaïbola, bravo, Abidi. Donc voilà, donc il dit en fait que c'est I. Belle quoi, tout à fait. C'est comme ça, I, NPJ, bravo, très bien. Je vais voir en fait s'il y a quelqu'un d'autre qui écrit. Sam Nakhkori, no de do nakhoi nur, keda shi mod nivishta da saghi Mirzai khondivi. Amaza il dit I aussi, bravo. Parce que, pourquoi? Parce que on va quelque part. Quand il y a la préposition à que vous utilisez, ou quand tu vas au magasin, donc tu dis ah, je vais au magasin. De O, yani A O O. C'est là. Kala chirta zai, no A warta istimalawi. No kala chipitos pe jumla ke A istimalawi ya O kana O khoy biaga murakab shakal dai. وغو برك من بعدات توليكم لكن خبر هذا تشيرتا زي يعني préposition si lorsque la préposition a est utilisée a d'accord a يعني يخاطة تورزي كنا بطرف دي مونالري نو اي با دي غزامير فايل زميري بچه استعمال ويدي سمپزاي
سنگر صاحب سعید لیکي زه خو به سم لیکم خو سعید زه به واضح ولیکم خو سعید نو با دو جمله که دیگه راضی بدم il faut que j'aille faire les courses زه باید لاړ شم سودا وکړم سعید نو چې چیرته ځي د سودا چې کوي په یو دکان کې کوي نو دغه دکان په ځای د هلته په ځای باندې کوم ضمیر چې استعمالوي نو هغه ته ای استعمالوي صحیح نو په جمله کې تاسو چیرې ځي که وایي چې زه باید هلته لاړ شم کنه ځای خو معلوم دی چې دکان ته ځي نو دغه دکان په ځای د ځای په ځای چې ضمیر استعمالوي نو باید د پښتو کې نو وایي زه باید هلته لاړ شم صحیح نو باید وایي il وښکارېږي il faut que j'y aille. أنا خوري قلنا بقولي كم il faut que j'y aille. سينا؟ قرأ ده جملة تبغى قرأ ده لوندي. ده Y دلته چې استعمال شوی ده یو I il faut que j'y aille. نو دا ضمیر دی د څه شي په ځای باندې استعمال شوی دی دا ضمیر د دکان په ځای د مکان یا ځای نه چې ته سودا کوي دغه په ځای استعمال شوی دی صحیح ده یعنی زه باید هلته لاړ شم صحیح ده نو که چیرته کومې خواته ځئ بیا هم درته وایم د اسم په ځای دغه مکان په ځای باید تاسو کوم ضمیر چې استعمالوئ هغه ای ده یا ایګریک باید استعمال کړئ صحیح او دا په د فرانسویانو او کاناډایانو د ټول یعنې هغه کسان چې په فرانسوي ژبه خبرې کوي هغوی دنه ډېر استفاده کوي او ژیګو مثلا صحیح مثلا یوه اصطلاح ده چې ډېر فرانسویان استعمالوي کنه مثال د خارجیان فرانسویان چې ژبه خبرې کوي مثلا ژی د فرانسوي د ګو خو په فرانسوي کې ده ګو صحیح صحیح ده یعنی ژیګو یعنی زه ځم اما دا ای چې دلته ده د ای چې دی دا ضمیر دی چې د ځای په استعمال کیږي یعنی که چیرته مثال دوه ملګري سره ناست وي یا په کوم مېلمه راغلی وي بل ته وایي چې کله بیرته کور خواته روانېږي نو ورته وایي چې اوکې ژیګو je m'en vais صحیح نو په دې ځای کې چې استعمال کوي ژیګو ځم یعنی هغه ځای معلوم دی چې چیرته ځي مثلا یا به کور ته ځي کور ته ژیګو مثلا دو جمله هغه اصلي هدف چې ده اصلي جمله چی ده je vais مثلا à la maison صحیح ده je vais à la maison یعنی زه کور ته ځم او د دو په باره کې دغه اصطلاح چې راجوړه شوي دغه نه راجوړه شوې ده چې ژیګو یعنی j'y vais یعنی ګو خو تللو ته وایي په انګلیسي کې یعنی ژیګو زه ځم صحیح ده نو ګورئ دا ډېره مهمه مسله ده دا ډېره مهمه هغه ده چې تاسو باید زده کړئ دغه آن او ایګریک صحیح بیا هم درته وایم چې بیا هم خلاص شي سر پې خلاص شي به اوس د آن یوه جمله ووایو بیا هم درته وایم آن او ایګریک دا دواړه ضمیرونه دي چې د ځای په اگر چې د قاعده هم کې راځي اضافي حرفونه هم دي خو دلته کومه مسله چې مهمه ده هغه دلته د ضمیر په ځای باندې استعمال شوي او په ضمیر تاسو پوه شوئ چې ضمیر هغه کلمه ده چې د اسم په ځای باندې استفاده کیږي نو که چیرې یو شی د تاسو خواته راځي یا د کوم کس خواته روان وي که هغه مثلا یو شی ته را حاصلوي د چونه چانه او یا د کومې خوا نه راځي یا بل کس راځي نو آن دغه شیپ په ځای باندې هغه ضمیر آن استفاده کوئ او که چیرې تاسو شی یو بلې خواته ځي مثلا تاسو د لاسه ورکول کېږي یا تاسو یا بل کس کوم بلې خواته ځئ صحیح ده نو په دو صورت کې چې استعمالیږي ای د اسم په ځای هغه ای ضمیر باید استفاده کړئ صحیح راځئ اوس د آن په باره کې یو مثال ورکړو دا بدبختۍ ځای دی چې هغه کومه ورقه چې ما جوړه کړې وه مثالونه مې پکې جوړ کړي وو هغه په اصطلاح صحیح کار نه ورکوي صحیح ده je vais prendre de la sauce. دا د جملې خپله دغه کومې چې ما لیکلي دغه نه به درته جوړ کړم مثلا راځئ دغه کومه لنډه پیدا کړم لنډه جمله چې دلته په دو تخته کې دومره ځای نشته alors veux-tu prendre de la sauce oui j'en veux bien ok راځئ دا جمله جوړه کړو دا ښه خبره ده بل دغه به زه بې لنډه جوړه کړم هغه په هغه کې کومه جمله جوړه شوې هغه رسمي جمله ده زبالتا tu veux de la sauce
tu veux de la sauce آیا ته سس غواړې کنه یعنی د کلاس روم هم ځکه مې کوم مخکې د چي لیکلي دي خو خیر بیا به ورسره به ما ته وایي اوس به د درس ته ما ورکم نو که چیرته مثلا زه یو چاته وایم یا تا ته وایم کنه چې tu veux de la sauce یعنی ته روب غواړې روب چې موږ ورته وایي کنه بانجان رومي سس او دا شی نو که چیرته تا ته وایم که ته وایي چې و زه لږ ترې غواړم یعنی یو څه مې په کار ده هغه مقدار معلوم دی خو ما وایي چې یو څه مې په کار ده نو کله چې یو شی ته غواړې د سس د ما ته وایي چې دغه روب تا ته درکړم نو دا شی د ما د خوا نه تا ته درځي کنه نو تا خوا ته چې درځي نو کنه د وخت مو ویل کله چې کوم شی چې د تا خوا ته درځي هغه ته آن استفاده کوي کوم شی د تا د خوا نه ځي هغه ته ای استفاده کوي نو په دې جمله کې کله چې زه تا ته سس یا روب درکوم نو د ما د خوا نه تا ته درځي صحیح ده او که ته لږ ته غواړې نو ای به نه استفاده کوي ځکه د شی د سس د تا ته درکوم نو آن به ورته استفاده کوي صحیح ده نو خبره په دې ځای کې چې نه خبره دا ده چې که چېرته د سس په ځای د لا سس صحیح ده د دو په ځای باندې ضمیر استعمال کوي نو چې به ورته وایي ورته وایي چې مثلا oui j'en veux صحیح ده دغه جمله دلته لږ هغه شوه ته تخته هم کوچنی زه بیا کوشش کوم چې په دیوال باندې تخته پیدا کړم په دیوال چې تخته بیا په هغو کې ډېر ښه راځي چې مخامخ دیوال ته کامره بنده وي او په لویه تخته وي په هغو باندې هر څه لیکل کېږي هغه دایما پلان دی چې درته وکړم je veux bien de la sauce du sauce Spin, oui, sauce, qu'est-ce que tu fais avec la sauce? Mais déjà, la sauce, c'est juste pour te corriger, c'est pas... alors, sauce, c'est un nom féminin, donc il faut écrire de la sauce, d'accord? Je veux de la sauce. Mais on n'écrit pas je veux de la sauce, on écrit j'en veux bien, j'en veux. Vous savez? Oui, j'en veux. Dans on, tu dis on. درته مې وایي چې دا ضمیر دی د څه شي په ځای استعمال شوی دی دلته د سوس په ځای باندې د لا سوس باندې نو د لا سوس د چې ته لره کې د جملې نه و وایي وایي و ژان و زه له هغې څخه صحیح ده ژان له هغې څخه یعنې هغې نه د روب نه غواړم صحیح ده یعنې یو څه غواړم ژان و زه له هغې نه غواړم ضمیر هم استفاده کوي صحیح ده نو د ضمیر بیا هم درته هم یوازې په هغو صورت کې استعمالیږي چې یوازې د اسم په ځای باندې استعماله کېږي صحیح ده Oui, de la sauce, bravo. On dit juste j'en veux. Oui, exactement, on dit juste en veux, mais oui, tu peux dire oui aussi. Oui, j'en veux. T'es pas... Oui, c'est pas grave si tu dis oui. Mais quand quelqu'un te demande, en fait, si tu veux quelque chose, tu dis oui ou non, donc d'abord, tu vois. Donc tu dis oui, j'en veux, ou c'est roi là, très roi là, mais c'est... Ah, ou t'es pas obligé, et aussi t'es pas obligé de dire oui avec. Donc tu peux tout simplement dire j'en veux. Mais c'est très poli que d'abord tu dis en fait que oui, j'en veux. Et si tu ajoutes s'il te plaît, ça c'est encore mieux. C'est de la sauce sur les épinards. C'est le beurre sur les épinards. Alors, donc voilà, donc ça on a dit. Donc, pour moi, en fait, parce que je vois beaucoup des Afghans donc, qui ont des problèmes avec ça, qui ne savent pas, en fait, les pronoms, quoi, les pronoms, ça s'appelle les pronoms, moi, je les appelle, moi, les pronoms de lieu, des zai, yani makani, zamaire makani, ya makani, moi, j'ai un problème. Ouais, tu peux expliquer ton problème, mais aujourd'hui, notre sujet est en fait les pronoms de lieu qui est en et y. Mais si tu as un problème, tu peux dire, tu peux écrire, il n'y a pas de problème. D'accord. On va travailler une autre phrase aussi. Une autre phrase de ces choses-là. Par exemple, je vais chez je pense qu'il y a de place médecin. C'est visible? Oh. Je vais chez médecin, d'accord? زه ډاکټر ته ځم یا شی لو میدیسن ویلی چې خو پارس دلته ځای صحیح نشته خو je vais chez le médecin زه ډاکټر ته ځم نو ایدو دپاره څه استعمال کوئ او ایدو دپاره د ډاکټر په ځای ډاکټر ته چې ورځئ که نه ایدو په ځای مثلا ضمیر استعمالوئ چې زه هلته ورځمه
je m'en vais يعني زما بالكل ده بلا مو زما يعني دي je m'en vais زما اگر چې داس اوکي دا دغه ډول د جملې ته ځواب کې چې je vais chez le médecin et chez médecin et د لپاره څه استعمالوي ضمیر کوم ضمیر استعمالوي آیا on استعمالوي او که y نه ګوره بیا هم درته وایم دا آفرین دا NPG c'est voilà NPG il a raison donc on écrit bien le I très bien on va faire acheter pourquoi tout simplement parce que quand vous partez quelque part donc vous partez comme ça d'accord quand vous partez quand quelque chose part quelque part eh bien il faut toujours utiliser le I d'accord et quand vous revenez d'un endroit vous revenez là où vous partez chez médecin. C'est-à-dire que vous sortez de la maison, vous descendez par exemple dans les escaliers ou bien vous prenez l'ascenseur et vous descendez ou vous marchez, vous prenez le bus et vous partez quelque part. Votre médecin peut-être est quelque part loin, proche, mais en tout cas vous sortez de chez vous et vous partez chez le médecin. Et de toute façon, donc voilà, donc vous partez à quelque part. D'accord? Donc dans ce cas-là, au lieu de non en fait, à l'endroit que vous allez, donc il faut écrire le I, halta. C'est ça? Kana donc ici si vous montrez que hop on va effacer ça donc à la lieu de ça on écrit quoi donc on écrit tout simplement j'y vais d'accord j'y vais زهل تزم ګورئ یو خبره ډیره مهمه ده کله چې تاسو ضمیر دلته استفاده کوئ یا ای استفاده کوئ کنه دلته تر ټولو مهمه خبره دا ده چې د متکلم او مخاطب په منځ کې باید هغه نوم معلوم وي آفرین A plus quelque chose très bien A quelque part yani lorsque A est utilisé A yani یوې خواته چې ځي c'est égal à Y et s'il y a deux en fait deux yani د کوم خواته چې راځي د یا لا صحیح نو donc په دوی صورت کې څه استعمالوي دوکه on استفاده صحیح ده استفاده کوي نو کنه مساله خبره ډیره مهمه ده کله چې د متکلم او مخاطب په منځ کې هغه ځای معلوم وي اسم معلوم وي به ضمیر استعمالوي که معلوم نه وي باید استعمال نه کوي ورته وایي چې زه ډاکټر ته ځم صحیح ده je vais chez le médecin باید وایي صحیح je vais chez mon médecin او که چیرته معلومه وي کنه مثلا په کور کې فکر وکړئ په کور کې ناست دی صحیح ده په کور کې ناست یې ملګري د سره دي یو ملګری د خبر دی چې ته مثلا نن واده لري د ډاکټر سره دی مخکې دې ورته ویلي چې زه نن خپل ډاکټر سره واده لرم ډاکټر ته ورځم نو دغه وخت چې رانیږي کېږي هغه ته وایي مخکې لږ پخېږېدلې دواړه خبرې یې مخاطب او متکلم دواړه ملګري خبرې چې ته چېرته ځې نو ته مجبور نه یې چې بیا ووایې چې je vais chez le médecin وایې چې j'y vais maintenant il est l'heure یعنی وخت دی زه ځمه زه ورځمه هلته نو هلته چې وایي هغه معلوم دی د متکلم او د مخاطب په منځ کې معلوم دی صحیح ده او کله د همدارنګه کوم ځای نه چې راځئ بالکل tout à fait j'ai dit là ce matin احتشام خان 2 plus quelque chose égale à 1 exactement mais tu sais c'est très important à pouvoir employer en fait ces termes-là, c'est-à-dire utiliser comment ça fonctionne en phrase. Et puis il faut petit venir et aussi pouvoir employer en fait les pronoms on et i en phrase. Quelle langue tu comprends pas, Eshmatran? Tu parles peut-être ourdou, je sais pas. Mais voilà, tu comprends, mais je parle en français aussi, donc il n'y a pas de problème, donc tu peux écouter. Donc ces amoyères, ces pronoms sont très importants. Je vais vous dire une autre phrase aussi. Allez, as-tu déjà réfléchi à ton orientation? Ça peut être un peu compliqué pour le moment, je vais trouver une autre. Je voudrais avoir une voiture. Kana? Je voudrais... راځي چې د قلم تور کو مثلا وایي چې زه څنګه کوم زه غواړم یو موټر واخلم صحیح نو لیکې دغه ښه دی دا قلم
Je voudrais. Je voudrais acheter une voiture. Je voudrais acheter une voiture. سيدة زغوالم يوم تارو أخلم نو مثلا دقون جملة بسي بلا بسي جوراما j'en ai rêve سيدة écoutez d'abord je vais expliquer ça en français et après je vais expliquer en pashto pour ceux et celles qui veulent apprendre en français qui savent pas bien parler français, donc je vais expliquer en pashto aussi. Après s'il y a certaines personnes en dari aussi, je peux expliquer en anglais, je sais pas. Je peux me débrouiller dans plusieurs langues, il n'y a pas de problème. Donc écoutez, donc par exemple je dis en fait je voudrais acheter une voiture. Voilà. J'ai envie d'acheter une voiture. J'en ai rêve. Voilà. Donc écoutez, j'achète quoi? J'achète quelque chose. Et quelque chose, c'est quoi? C'est une voiture. D'accord? Et cette voiture, c'est quoi? C'est un nom. C'est quelque chose. Comme tu as dit tout à l'heure, quelqu'un avait écrit tout à l'heure. C'est quelque chose, c'est une voiture. C'est un nom. Et le pronom, c'est quoi? Le pronom, c'est le mot qui est utilisé au nom d'un nom. Au lieu d'un nom, pardon. Au lieu d'un nom. Bonsoir, c'est Bola. Donc ça, c'est un pronom. Pronom, c'est un mot qui est utilisé au lieu d'un nom. D'accord? Donc si vous voulez pas répéter, si vous voulez qu'il n'y ait pas de répétition en fait de ce nom-là, c'est-à-dire de voiture, dans cette phrase-là. Donc au lieu de cette voiture, qui est un nom, vous utilisez son pronom. D'accord? Donc, j'en ai rêve. Ça veut dire que moi, j'ai rêve de cette voiture ou d'acheter cette voiture, d'acheter une voiture. Donc, au lieu de répéter voiture, vous pouvez utiliser j'en. D'accord? Que vous avez rêve de cette voiture-là. Et cette voiture, pourquoi en fait, moi je vous dis en fait pourquoi on n'a pas utilisé i en fait, pas tout simplement parce que la voiture quand vous l'achetez, donc ça vient vers vous, quelque chose que vous voulez récupérer, vous l'achetez, vous voulez posséder en fait quelque chose. Donc c'est pour cette raison en fait que vous utilisez quoi? Y. Donc c'est quelque chose qui revient, qui vient vers vous et ça part pas vers quelque chose. Ça veut dire qu'on n'utilise pas a. Donc quelque chose qui est do en fait, qui vient vers vous, d'accord? Do. Quelque chose vient vers vous, quoi. Donc c'est par cette raison que là vous utilisez j'en ai rêve. Ça veut dire que j'ai rêve de savoir cette voiture, d'acheter une voiture. D'accord? Donc voilà, ça aussi c'est important. Les pronoms sont très importants. Il y a plusieurs types de prénoms. Tout à l'heure j'ai utilisé un autre type de stylo. Eh bien, c'est pour ça que ça c'était pas trop visible. Maintenant, je vais utiliser ce stylo. Ce marqueur, en fait, je pense que c'est beaucoup plus mieux à utiliser avec ça. نقول بهم پوشويك بهم در توایم که چیرتان تاسو دا زمایر دی بهم در تام پاکتو کی آنم زمیر دی دلتا کوم در چیز در کاموس او ای هم زمیر دی ای کله چې یو شای یو خواته ځي یو ځای ته ځي یو شي ته ځي کنه یو ځای ته خصوصا نو دی ځای چې شای دی اسم دی نوم دی دغه په ځای که زمیر استعمالوي ای به استعمالوي او دی کوم خوانه چې راځي یو کوم خوانه تا د شای راځي نو هغه ته د اون زمیر استفاده کوي دغه یو عمومي هغه شکل دی صحیح ده نو بیا هم زم نمره کوم جملې نه مې جوړ کړې دي دغه نه به زه کومه بله جمله را جوړه کړم ځکه چې مثلا je ne suis jamais allé à Paris mais Pierre y habite. Écoutez, par exemple une autre phrase. D'où je commence que ce soit visible. Ouais, là c'est bon. Je ne suis jamais. Oh, c'est pas trop visible, mais bon. Je ne suis jamais allé à Paris. Je ne suis jamais allé à Paris, mais Pierre, mais Ahmad habite. Voilà. Donc ça c'est notre phrase, d'accord?
le jeu n'est pas trop visible. Je vais écrire un peu proche. Non, d'accord. Je suis désolé parce que c'est pas trop visible. Mais bientôt, en fait, pour les prochains cours, j'ai envisagé d'acheter. Voilà, bravo. J'ai envisagé d'acheter. Ouais, bravo. Bravo Maro, bravo Shuaib, très bien. Mais il y en a qui vont peut-être qui vont pas comprendre, mais je vais leur expliquer. Je vais acheter un autre tableau. Un tableau mural, quoi. Donc je vais. Bravo Badr. Et du coup, après, je vais installer la caméra et puis je pense que ce sera beaucoup plus facile parce que là, c'est un petit tableau en fait que je mets juste en bas d'ordinateur, mais c'est mieux que dalle, quoi. Et voilà, donc très bien, c'est I. Je n'ai pas de mérite. Je suis né ici. Eh ben, écoute, si tu veux apprendre Pashto aussi, il n'y a pas de problème. Je sais pas quelle langue tu veux apprendre. T'as tout le mérite, donc tu mérites tout ce que tu veux. Eh bien, oui, donc si tu veux apprendre Pashto, il y a des... tu sais, moi je fais des cours, je partage sur TikTok aussi, et aussi sur mon YouTube, et du coup je partage des choses, et en fait c'est dans plusieurs langues, en Pashto d'Ari, en même, je parle, je publie des cours en arabe aussi. Donc on peut apprendre toutes les langues en fait, la plupart des langues, les 4-5 langues en fait que je partage le cours de français, donc vous pouvez apprendre, pas de problème, Manu. Alors, je vais à Paris, j'y vais en voiture. Et bravo, oui, je vais à Paris, j'y vais en voiture, exactement. Paris, voilà, c'est un pronom. Et du coup, pronom, c'est très important, surtout ces pronoms de lieu, en fait, que je les appelle. On et Y, ça se prononce I, en fait, donc c'est très important. Je sais pas pourquoi non. Ok, retenez, c'est le plus leçon. D'accord, ok, on va venir vers le leçon. La leçon est que je ne suis jamais allé. Je ne suis jamais allé à Paris. D'accord? Mais Ahmad habite. Là, certainement dit en fait. Oui, parce que c'est ترجمة كما ذا باريستا هيتس كلا نيمت للاي. زينا أما أحمد حالتا habite جوانت كوي. نو حالتا تا آیا آن استفاده کوي که Y کومی به استفاده کوي. بیام دلته وایم کنه. مثلا زه په کور کې یم، دلته په کور کې ناست یم او تا ته خبرې کوم چې ته غلطه یې په هر ځای کې یو ورور ته یو بل چا ته ورته وایم دلته ما سه بل کس ناست په کوټه کې ناست دی، ورته وایم چې زه پاریس ته هېڅ نه یم تللی، اما زما ملګری احمد چې دی هلته ژوند کوي بیخي، صحیح. نو زه دلته یم، دا کس هلته دی، صحیح ده. نو که چېرته هلته وایې نو هغه بل چېرته دی، صحیح ده، دلته نه دی، بلې خواته دی، یعنی تا خواته را روان نه دی یا تا خواته نه دی، د تا په ځای کې نه دی، بل چېرته دی، صحیح. نو ای ورته استعمالوئ، صحیح. بیا هم درته وایم ای کومې خواته چې ځې یا ا، صحیح. او آن چې دی په هغه وخت کې د ضمیر استفادهږي چې د هغه خونه راځې، یعنی د دو نه، صحیح ده. نو د دو په خاطر د جمله مو دلته مکمله ولیکو، دا ټکي به لرې کړو او احمد ای habite، صحیح ده. مثلا بیا هم دا جمله وایي je ne suis jamais allé à Paris، زه هیڅکله پاریس ته نه یم تللی، صحیح، نه یم تللی، ځکه دا مذکر دی، تللی نه تللی، صحیح. که معنا سې کوئ کولی شئ داسې ولیکئ تللی کېږي، صحیح. زه هیڅکله پاریس ته نه یم تللی، صحیح ده. mais اما احمد ای habite، احمد ای habite، احمد هلته اوسیږي. اما بیا هم درته وایم د ای چې دی ای ضمیر دی، او ضمیر چې کومې کلمې ته وایي هغه کلمې ته وایي چې دی اسم په ځای باندې استعمالیږي. نو د پاری په ځای که نه چې اسم دی، پاری چې دی اسم نوم دی، د نوم په ځای او ضمیر هغه کلمه ده چې نوم په ځای استعمالیږي. نو د پاریس چې نوم دی دغه په ځای د ایګرک استعمال وکړه. اول هم آن استعمال نه کړه ځکه چې پاریس ته ورځو، یعنی بل ځای دی، ما دلته نه دی نږدې، یعنې د هغو خوا نه څوک راځي نه، مثلا هلته دی، صحیح، هلته. نو دلته مو د پاریس په ځای ایگرک نوشته که ضمیر یې احمد یبیت، احمد هلته ژوند کوي، یعنی احمد په پاریس کې ژوند کوي، صحیح ده. نو دا بله جمله شوه. اوس به بله جمله ولیکو، بله جمله به ولیکو، مثلا je voudrais
یوه کوچنۍ جمله پیدا کو اگر جمله ډېرې دي خو زما دغه کوچۍ مې چې لیکلي دغه نه به درته راواخلم مثلا vous بلیکو tu as trop de jouets dans ta chambre. D'accord. Attends, je vais voir d'où commencer. Là. Tu as trop. D'accord. Hop là. مثلا دا تخته زه پوهېږم دا تخته د شان صحیح نه دي دا زه بیا سموم دا عمومي سخته برق سیستم ټول جوړوم چې داسې رڼاوې نه وي لکه دلته و چې رڼا ده خو دا امتحاني شیان دي د امتحاني وختونه دي زه به دا امتحان کې درته یوه برخه ده macro de partitif place en bravo oui partitif aussi c'est du partitif 2 plus partitif je vais à Paris je vais en voiture ouais ok donc les prochaines fois ça va être important en fait ça va être un grand tableau et ça va être mieux la qualité et tout ça de vidéo donc on a dit qu'on va écrire une autre phrase on va travailler sur une autre phrase et du coup c'est quoi je dis en fait que je vais écrire quelle phrase voilà je voudrais ok tu as trop de jouets dans ta chambre tu as trop de jouets dans ta chambre. Tu as trop de jouets dans ta chambre. ته په خپله کوټه کې مثلا خپل ماشوم ته وایي چې ته په کوټه کې بیخي دغه غټ زیات دي دا د ماشومان د ساترې شانس زیات دي که نه د لوبو شانس زیات دي او د هغو نه وروسته ton ښکاري و ton frère ton frère a pas ښکاري oui pas autant ok je vais lire la phrase d'abord tu as trop de jouets dans ta chambre ته په خپله کوټه کې د لوبو ډېر سامانونه لرې virgule ton frère ستا ورور یې نه دومره نه لري د اوتان چې د دومره چې موږ په پښتو کې ورته وایي که نه یعنې په دومره نه لري لکه ته دومره صحیح دا دومره صحیح ستا ورور چې دی دومره نه لري صحیح ده نو اوس دغه په ضمایرو کې مې چې درته ویلې که نه موږ اسم اصلي هغه اصلي مرکزي اسم چه دی د جوی دی جوی زموږ اصلي اسم دی یعنی د لوبو شیان هم اصلي ok je vais pas vous dire sa fille maintenant Joaib aussi je pense voilà donc tu vois il y a toujours des fautes mais c'est pas grave je vais vous dire là tout à l'heure Nalari ton frère Stavrur Elari Tavrur dumna Nalari او Taylari يعني ده نو اوس په دو کې دا کوم ضمیر استفاده کو آیا آن استفاده کو که ایگرک کوم یو استفاده کو صافی لیکلی ایگرک او شعیب لیکلی ایگرک یا ای j'ai déjà travaillé dur lol oui je sais pas ce que tu as travaillé mais voilà on dirait que tu as travaillé dur quoi félicitations Maro Afghan, ok, non, donc c'est on qu'on écrit, pas Y. Je vais vous expliquer pourquoi, d'accord? C'est on qu'on va écrire, on. D'accord? Pas Y. Mais pourquoi? Wale poète, on waliku, wale Y waneliku, wale de on zamir waliku, ou Y yo I zamir waneliku, zabustar talikama, aslan daga dal talikil ki bade khana khalaike. On لیکل کیږي اما والي اوس واک شي ورته کله چې وایي چې tu as trop de jouets dans ta chambre ته په خپله کوټه کې ډېر د ساترې شیان لرې اصل اسم څه دی دا دی نو ton frère non ما درته وایي چې on استعمالېږي نو اوس به درته ووایم چې وله
ton frère n'en a pas autant. Ton frère n'en a pas autant. بيعمل ارتباط كنا إذا بدأ درت رسم كم بيخيش بيبوشي دالتا كوتشناي مثلا دا نجلي دا او دا نجلي کوټه ده او دا د هلک کوټه ده صحیح نجلي په دغه ډېر سامانونه لري او هلک یو ماشوم چې دی هغه دوه درې لري صحیح ده نو کله چې زه دغه نجلۍ ته وایم چې ته ډېر سامانونه لرې په کوټه کې دی او د تا ورور چې دی هغه یې نه لري صحیح نو د څه شي نه لري د دغو تا ورور چې دی د سامانونه نه لري نو د شی دی د ورور خواته وروان باید ورشي یعنی د ورور ته چې باید چې کم دی ورته هغه دغه شیان دي چې د دې خونه باید ورشي ورور ته دی نو د ورور خواته د شی وروان دي نو د دو شیان نه لري د دې ورته راغلی یعنی نه دی صحیح په فرانسوي کې نه دی دو دی صحیح یعنی د پښتو کې موږ دغه دو ته دی وایو صحیح د دغه ورور چې دی د دغو شیانو نه ډېر نه لري نو دا شیان د دو نه هغو ته ورغلي وایي یو څه صحیح ده د ورور نه دو خواته نه ځي ځکه ورور په خپله کم دي نو هغه منطق په دغه کې دی صحیح ده نو دا شی چې دی کله چې د ورور خواته ور روان دي تاسو خواته درځي یعنی دغه کوچني ورور د خواته ور روان دي نو دغه شی چې ور روان وي موږ به خو ویلی کله چې یو شی تاسو ته راځي نو آن استفاده کوئ او کله چې شی د تاسو نه ځي یو بلې خواته ځي هغو ته ای استفاده کوئ نو د ورور ته د شی باید ورشي هغه د دغو شیانو نه لري صحیح نو د دو په خاطر دلته چې استعمال کوئ د اون استعمال کوئ صحیح ده یعنی له هغې نه یې نه لري له هغې نه صحیح یعنی د دو کس ورور له هغې شیانو نه یا د دغې شیانو د ساترۍ د شیانو نه لري صحیح ده نو لیکل کېږي Tu as trop de jouets dans ta chambre. Ta خپله کوټه کې ډېر لري. Ton frère n'en a pas. د ستا ورور له هغې څخه یعنی له دغې شیانو څخه له دغو ژوې څخه د ساترۍ له سامانانو څخه یې نه لري صحیح یعنی دا شی نه دی چې د ورور د خوا نه وخواته ورشي یعنی یو شی دی چې هغه خپله د ورور کمبود لري یعنی ده ته باید راشي صحیح ده نو کوم شی چې تاسو خواته روان وي هغو ته بیا دغه استعمالیږي ضمیر استعمالیږي او که چېرته یو شی تاسو خونه غواړي لاړ شي بلې خواته لاړ شي یا تاسو کومه خواته لاړ شئ هغو ته بیا د چې استعمالیږي deux plus partitif oui deux plus quelque chose ouais bon ça tu as dit je pense tout à l'heure ouais on a compris donc voilà voilà donc vous avez compris ça aussi j'espère on va effacer ça aussi et puis on va travailler juste une petite autre phrase aussi. Après, je pense que pour ce soir, on va arrêter. Et puis, après, s'il y a quelqu'un qui veut monter, il n'y a pas de problème. Pour 2-3 minutes, on peut parler. Allez, si vous voulez monter, si vous avez appris quelque chose, si quelqu'un veut monter, vous pouvez faire signe. Donc, je vous fais monter. Et sinon, petit à petit, on va arrêter le live. Et du coup, j'espère que vous avez appris quelque chose. I. Et ça, c'est important. Lisez ça et pratiquez, en fait. Les pronoms on et y, ça, il faut pratiquer. D'accord? Il faut pratiquer, il faut parler avec... il faut construire les phrases, il faut écrire dans ses cahiers. Donc, c'est très important, effectivement. Demain,